تو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ نے پورا دین مکمل لکھوا دیا. میں صرف ایک پہ بات کرتا ہوں, اگر صرف نماز کو دیکھا جائے تو نماز کا طریقہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے مروی ہے, نماز کا حکم اللہ رب العزت کے قرآن پاک میں ہے, لیکن نماز کی مکمل تفصیل ہمیں نہ قرآن میں ملتی ہے نہ نماز کی مکمل تفصیل حدیث پاک میں ملتی ہے. محترم مرونو دا ویڈیو تاسو ولید را دا مولا پکی وی چ قرآن او حدیث کے مکمل دین نشته دے, مکمل دین چ دے زمونږ باز مولیانو په کتابو کې دې کې موجود دے. نعوذ باللہ من ذلک, چې د نبی صلی الله علیه وسلم من مکمل نو د صحابه من مکمل نو نو ستاسو د ځان نه جلا بدعات او خرافات اور اج کړي ستاسو من مکمل شو. محترم ورونو مونږ چا خبره کو چې دا مقلدین قران او حدیث مکمل نه غني. دقیق مثال لای مولا دی, غټ مولا دی, د دوی د عقیده د نو د عوامو به څنګه د عقیده نه. محترم ورونو په قران او حدیث کې وه دین نشته دی. آپ کو پورا نه پوری نماز قران او حدیث مې نه ملیږي. نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم په زمانہ کې صرف قرآن او حدیثو, نه شافیان نه حنبلیان نه مالکیان نه حنفیان, نو هغوی مون مکمل نو؟ صحیح مون د هغوی نو؟ آیا د هغوی دا مون چې کړی هغه صحیح و که غلطو؟ دوی په نس خو غلطو, ځکه دوی خپله وایي چې اون کې قرآن او حدیث مې آپ کو نماز نه ملیږي, ځکه هغوی په قرآن او حدیث عمل کو. نو چې هغوی مون مکمل له مقصد دا چې هغوی نیمګړی دین باندې عمل کړی او دغه د ځان نه جوړ شوې مسلې چې په دې کتابو کې دي مولیانو لیکلي وي دا پوره دین دی, دا د دوی ځان نه شوې هدایا او درالمختار دا مسلې چې بیان کړي وي دا صحیح دین دی, او د نبی صلی الله علیه وسلم قرآن او حدیث چې بیان کړی وي هغه پوره دین نه دی, نامکمل دی. افسوس دی په داسې مولیانو.